حدیث نہ منی تو قرآن منی د حدیث نہ منی تو قرآن منی د نبی عربی چلوی شان منی د نبی عربی چلوی شان منی پا آواز آواز چرتا نکڑی اوچتا الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده دا اهل سنت والجماعت دا عقیدی سره تعلق لرونکو غیرتمند مسلمانان ورونو د دې څلور امامانو په مابین کې په فروعي مسائلو کې اختلاف ده او موږ دې اختلاف ته رحمت وایو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اختلاف امتی رحمت او کما قال رسول الله صلی الله علیه وسلم. فیض القدیر کے دا حدیث دے و تقریبا تواتر تر رسیدلے دے. غیر مقلدین دا دی امامانو پا مابین کی اختلاف تا رحمت نوئی بلکہ دیتا غضب او قہر وئی او دیتا فرقی وئی. زا دا غیر مقلدینو یعنی دا بداتی وکٹوری اہل حدیثو دا یو دو جنازو حال ذکر کوم چې دا پلار او دا زوی جنازہ وا. پا غیر مقلدینو کی دا دوی یو مشر تیر شوئے دے عبدالسلام رستمی دا اول بداتی مماتی یعنی پنچ پیریو او بیای پا رستم کی پا خپل کلی کی وارا وارا ماشومان طالبان شہیدان کرو حکمت بندی کرو غیر مقلدینو پا شلک روپو باندی را اخلاص کرو نو دا شلک روپو دا پا روابیشو پا اغا وقتی شلک روپی دیری وی بہر تقدیر کلا چی دے مر شو نو غیر مقلد امام د د جنازه په پینزو تکبیرونو باندې وکړه او یو څو ورځې مخکې د د زوی مړ شو ابو سعید نو د هغه دوه جنازې وشوې. په یو جنازه کې درې تکبیر او په بله جنازه کې څلور تکبیر و. په دې برصغیر کې افغانستان پاکستان او هندوستان ته د اسلام د دولت راوړونکو اهل سنت والجماعت احنافو او د دولس سوا نه تر زیاتو کلونو پورې په دې ملکونو کې د اتفاق او د اتحاد په سر لیو د صحیح احادیثو مطابق په څلورو تکبیرونو باندې جنازې کېدې. د حضرت ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی. حضرت ابو سعید مقبوری رحمه الله د حضرت ابو هريره رضی الله عنه نه پوښتنه وکړه چې تاسو د جنازې لمونځ په کومه طریقه باندې کوئ. نو ابو هريره رضی الله عنه ورته فرمایل چې زه په جنازې پښې شاته ځم بیا چې کله جنازه کې خودل شي نو کبرت الله وحمدت الله وصليت على نبيه ثم اقول اللهم موتا امام مالک صفحه نه اویا. یعنی زه اول الله اکبر وایم بیا د الله ثنا وایم بیا پر رسول الله صلی الله علیه وسلم درود شریف وایم بیا د مړي د پاره دعا غواړم. ګوره د ابو هريره رضی الله عنه د په جنازه کې د څلورو تکبیرو ذکر دی په کومه طریقه چې احناف دا جنازه کوي. دارنګي امام شعبی رحمه الله فرمایي چې په جنازه کې د اول تکبیر نه وروسته ثنا ده سبحانک اللهم او د دویم تکبیر نه وروسته درود ده او د دریم تکبیر نه وروسته د مړي د پاره دعا ده او د څلورم تکبیر نه وروسته سلام ده. مصنف ابن ابی شیبہ جلد 3 صفحہ 295 او مصنف عبدالرزاق جلد 3 صفحہ 491. امام ابراہیم نخعی رحمہ اللہ فرمائی چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تر وفات پوری دا جنازی پا تکبیرونو کی اختلاف ہو. بعضو بوائل چہ ما دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو تکبیرون اوری دلی دی او بعضو بوائل چہ ما ترین 5 تکبیرون اوری دلی دی او بعضو بویل چې ماتره نه څلور تکبیرونه اوریدلې دي. د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه تر وفات پورې دا اختلاف را روان. کله چې حضرت عمر رضی الله عنه خلیفہ شو نو دا اختلاف ورته ډیر سخت ښکارا شو. نو صحابه رضی الله عنهم ته فرمایل چې تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه یې که تاسو اختلاف وکئ نو ستاسو نو وروستنی خلق بم اختلاف وکي او که تاسو اتفاق وکئ نو ستاسو نو وروستنی خلق بم اتفاق وکي. نو اکابر صحابه د پوره بحث نو وروسته په دې اتفاق وکړو
چې د جنازې د لمون څلور تکبیرونه دي، لکه څنګه چې د لوی اختر او د وړوکي اختر په ورځ په هر رکعت کې څلور تکبیرونه دي. نو د ټولو صحابو په دې اجماع شوه چې د جنازې تکبیرونه څلور دي. طحاوی مترجم جل اول صفحه 204 دي. د حضرت آدم علیه السلام په جنازه کې څلور تکبیرونه وو. د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په جنازه کې څلور تکبیرونه وو. د حضرت عمر رضی الله عنه په جنازه کې څلور تکبیرونه وو. او د حضرت علی، د حضرت حسن و غیرهم و غیرهما رضی الله عنهم د دې ټولو جنازې په څلور تکبیرونو باندې شوې دي. مجموعة الرسائل جل اول صفحه 246 په حواله بیهقی و حاکم. رسول الله صلی الله علیه وسلم په اخیری عمر کې په څلور تکبیرونو باندې جنازې کولې. کتاب الاثار د امام محمد رحمه الله. د غیر مقلدین یو مشر دی نواب صدیق حسن خان، هغه لیکلی دی چې د څلور تکبیرونو نه زیات تکبیرونه کول بدعت دی. بدور الاهل صفحه 190 او صفحه 290. زه د غیر مقلدینو نه مختصر تپوس کوم چې دا د پلار او د زوی درې جنازې وشوې. د پلار جنازه د عبدالسلام رستمی جنازه په 5 تکبیرو وشوه، او د زوی دو جنازې وشوې، یو په 3 تکبیرو او بل په 4 تکبیرو. دا اختلاف دی که نه دی؟ او که دا اختلاف وي نو آیا دا رحمت دی او که غضب او قهر دی؟ کدی اختلاف ته تاسو رحمت وایي، دا د خپل د دې دوو جنازو اختلاف دا برداشت کولی شئ، نو د څلورو امامانو فروعي اختلاف هغه ولې نشئ برداشت کولی او هغې ته ولې فرقي وایئ؟